اوس افغانستان 4.5 میلیونه نجونې زده کوونکې لري. په دولتي پوهنتونونو کې یوازې شپږ دېرش زره او درې سوه دولس تنه نجونې زده کړې کوي. 2800 مېرمنې د پولیسو په لیکو کې او د 1300 څخه زیاتې یې په پاوست کې په کار بوختې دي. هاخوا بیا د دولتي کارکوونکو له ډلې 80000 یې مېرمنې دي. خو له دې سره سره په سیاست کې بیا د مېرمنو تشه ډېره احساسېږي. دا مېرمن لکه ډېرو نورو په دې باور ده چې سیاست کې د مېرمنو ونډه کمرنګه، ځکه ده چې مېرمنې اوس هم تر نارینه ځان شاته حسابوي. د تاریخ په اوږدو کې موږ داسې قوي نظام او ښه حکومتولي نه ده درلودلې. بنان ښځو ته پکې ونډه نه ده ورکړل شوې. همیشه د ښځو حضور، د ښځو ګډون، د ښځو توانمندۍ نادیده نیول شوي دي. دې قانون ګزاره بنسټ کې یوازې 9 مېرمنې د قانون په جوړولو او پلي کولو کې برخه لري. غوښتنه دا ده چې د مېرمنو ملاتړ باید تر پخوا هم پراخ شي. ښځه په سیاست کې داخله ده، مګر عامه ذهنیت موږ باید جوړ کړو. ښځو ته باید رشد ورکړل سي. نور هم هغه ښځه چې وکیله ده، هغه ښځه چې وزیره ده، د هغې باید کلک ملاتړ وسي. پرزن زه په پارلمان کې وکیله یم. فرق د نارینه وکیل او د ښځې وکیل څونه ده؟ وګڼه چې د نارینه وکیل څخه ویره لري، د ښځې څخه یې نه لري. ډېرو نورو سره بیا له همدې شېبې نه سیاست کې د ګډېدو فکر نشته. په افغانستان کې اوس هم ډېری مېرمنې په دې باور دي چې سیاست د نارینه وو کار دی او د هغو مسلکونو په لټه کې دي چې دوی ځانونه پکې خوندي بولي. خو اساسي پوښتنه له ټولو سره دا ده چې ولې افغان مېرمنې له سیاست نه لرې پاتې دي. د مرد سالاری پیزه په دې وطن کې حاکمه ده. بل دغه ټولنه د افغانستان ټولنه یو سنتي ټولنه ده. د دغو پر اساس باندې د ښځو نقش په سیاست کې ډیر فعال نه ده، حضور نه لري. آریا احمدزی، بی بی سی، کابل.